بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمندو مینوارو، لمحه به لمحه موږ ستاسو سره مخامخ کیږو. کتونکو د نننۍ د ورځې مناسبت سره به دا ووایم چې د جمعې ورځ ده. پرون چې انتظامیې کم اعلانات کړي وو چې مکمل لاک ډاون کیږي به 13 ورځ وکیسه چې دی هغه د تحصیل مټي کې ښکاره شو. د هغې په وجه باندې چې دی موږ ته چې دی ورځ ته ورځ به لاک ډاون او سختي چې دی هغه به مخې ته راځي. بار بار د میډیا د انتظامیې د طرف نه دا ویناګانې به موږ کولې چې خپل احتیاط وکړئ، ګیدرینګ کې کیمرا ولئ، خپل مومنټ چې دی هغه کم کوئ. د هغې نتایج نن دغه راووتل چې موږ نن دلته کې پریشانه یو چې اووه کیسه چې دی هغه مخې ته رالل. د هغې په وجه باندې چې دی نن لاک ډاون دی، مکمل بازار بند دی. خوراک اشیا چې دی هغه بالکل دلته کې چې دی هغه دکانونه بند شوي دي. خوراک سامان به ملاوېدو. نن به موږ تاسو ته دغه مناظر د مټي هم وښایو چې دلته کې چیک پوسټ باندې څه صورتحال دی. تاسو ما سره اوسئ. वालेकुम सलाम जी لاک ډاون په حواله راته نن خو مکمل تاسو وکتل چې نن مکمل لاک ډاون دی. موږ باقاعده سار خلکو ته اعلانونه کړي دي او د هغې وجه دا ده چې په دې نیو کالونۍ کې یو کیس پازیټیو راغلی دی چې دا ډاکټر صاحب هغه خور وه. هغه ځای خو موږ مکمل سیل کړی دی. په هغې باندې باقاعده نفري لګېدلې ده او هر قسم مومنټ بند دی او بازار ورته موږ باقاعده اعلانونه کړي دي. نو انشاءالله چې نن خلکو زموږ څخه کافي تعاون کړی دی، هېڅوک نه دي راوتي. څنګه چې تاسو ته مخامخ ښکاري او ځای په ځای ورته موږ چیک پوسټونه لګولي دي. څنګه چې په دې ځای کې دا چیک پوسټ تاسو وینئ. داسې د دې نه علاوه چې کوم دی په سمبټ کې دی، د دې نه علاوه په کالج چوک کې دی، د بازار کې ځای په ځای نفري ولاړه ده. خو انشاءالله ارکوټ کې ده ورسره. انشاءالله چې داسې دغه به نه وي چې خلک موږ چې څنګه خبره کړې ده، انشاءالله هغو موږ سره مکمل تعاون کړی دی او څوک نه راوځي. کوشش کوي چې راونوځي. تنورونو کې موږ یو بعضې نیم تنور له اجازت ورکړې ده، خو هغو ته موږ دا ویلي چې یو کس راځي او ډوډۍ بالي او بیا به یې ساری نه، هغه ته به هدایت کړي چې ځان پورې ته وروباسي. انشاءالله هغه به هم ګڼه نه جوړوي او د هغې سره خلکو ته به چې کوم سهولت یا به ورته ورسي. نن خو دی او بیا به انشاءالله د حالاتو مناسب چې کوم دی فیصله. د کله نه چې د دې وبا دغه شروع شوی دی، نو موږ دې خلکو ته د افسران بالا په حکم باندې دې خلکو ته دغه ورکوو چې تاسو د کورونه بېکاره مه راوځئ. که تاسو داسې شرعي وزري بیماري نو هغې ته موږ اجازت ورکوو، خو چې دې نورو ته موږ دا اپیل کوو چې بغیر ضرورته مه راوځئ. ځکه چې تاسو ته پته ده چې دغه شی ورو رانږدې کېږي، بیا د دې د روغتیا هېڅ ذریعه نه جوړېږي. سر د دې ځای دا خلک چې دی څومره تعاون کوي تاسو؟ بالکل زموږ سره مکمل تعاون کوي. موږ ته په جوماتونو کې اعلانونه کړي دي چې بغیر ضرورته، خاص کر د 50 سال نه چې بره کم دي، چا د سره د راوتو کوشش د کور نه ونه کړي. بالکل چې کم کسان په موټر سایکل باندې په ډبل سوارۍ پابندي ده چې څوک پرې راځي، نو موږ د هغو خلاف 188 کاروایي کوو. دونکو تاسو ټول پروګرام وکړو د اس ایچ او مټې رحیم خان صاحب خبرې هم تاسو واورېدې، د ارکوټ د اس ایچ او صاحب خبرې چې هغه هم موږ تاسو سره شیر کړې او بار بار د هغوی غوښتنه هم د قوم نه دغه ده چې اتفاق اتحاد په دې وخت کې پکار دی چې په خپل خپل کورونو باندې په خپل ځایونو کې پاتې شو او د بازارونو طرف ته رانه شو. ځکه چې د دې واحد حال چې دی هم دغه دی چې په خپل کورونو کې پاتې شو. باقاعده په هر جومات کې چې دی په لوډ سپیکر باندې اعلانات وشو چې بازارونو ته مه راځئ، په خپل کورونو کې په خپل بچي چې دي د 50 سال نه زیات عمر والا خلک چې دی هغه په خپل کورونو پاتې شي. دلته کې چې کم رایډران دي په موټر سایکلو باندې، هغې هم بار بار په سپیکر په ذریعه باندې خلکو ته ویناګانې کوي چې خپل خپل کورونو ته پاتې شي. د هر وخت اپډیټ چې دي هغه به موږ تاسو ته د سواتلی نیوز په شیشه باندې هر وخت درکو. تاسو ما سره اوسئ. د الله په امان.